دا ښکاره خبره ده چې بشر په پیل کې ساده او بسیط ژوند درلود، خو د وخت په تیریدو یې په خپل ذهن او لاس سره کرار د عصري کېدو پر طرف قدم اخیستی. هو، دا هر څه له عصري جامو تر ځیرک موبایلونو او کمپیوټرونو پورې د بشر د خلاقیت ژوندی نمونې دي. خو انسانانو څنګه دا هر څه جوړ کړل؟ ځواب یې کیدای سي نور اړخونه هم ولري، خو ښایي عمده لامل یې پوښتنه وي، هغه داسې چې زموږ په دماغ کې د ورځنیو پدیدو له لیدلو او فکر کولو وروسته خورا ډېرې پوښتنې راولاړېږي. همدا پوښتنې دي چې موږ په ډېرو نادرو او نالیدلو څیزونو خبروي. یو له هغو پیچلو مسئلو چې انسان پرې پوهېدل غواړي فضا ده. په فضا کې د څېړنو لپاره لومړی انسان روسي یوري ګاګارین و چې په 1961 میلادي کال کې فضا ته ولاړ. له هغه وروسته په 1969 میلادي کال امریکایي ارمسټرانګ لومړنی کس و چې پر سپوږمۍ یې قدم کښېښود. که څه هم د تاریخ په اوږدو کې د نوښت او خلاقیت په ډګر کې افغانان تش لاس دي، خو یو له دوی عبدالاحد مومند و چې په 1988 میلادي کال کې فضا ته ولاړ او 8 ورځې 20 ساعته او 26 دقیقې فضایي سفر یې په بریالۍ توګه ترسره کړ. هغه لومړنی شخص و چې فضا ته یې د قرآن کریم نسخه له ځانه سره یوړل. همدارنګه لومړنی پښتون و چې هلته یې په پښتو ژبه خبرې وکړې او څلورم مسلمان و چې فضا ته وختی. له فضا څخه د راتګ وروسته نوموړي ته د برید جنرالۍ رتبه او د افغانستان د اتل لقب ورکړل سو. عبدالاحد مومند هغه وخت ویلي و: کله چې فضا ته ورسېدم ځکې ته مې وکتل او له ځان سره مې وویل چې دا ستوری زموږ ګډ کور دی او باید یو د بل تر څنګ د هغه ساتنه وکړو او په سوله کې ژوند وکړو. نوموړی د یاد سفر لپاره د 400 افغانانو له ډلې غوره کړل سوی و. هغه په اصل کې د غزني ولایت دی او د کورنیو جګړو له امله د جرمني هیواد ته مهاجر سو او هلته یې عادي ژوند ته دوام ورکړ. د یادونې ده چې له هغه وروسته بل هیڅ افغان فضا ته په سفر نه دی توانېدلی. قدرت الله صمدي، سکون راډیو.